دا خو ډیر ګټور دی، خصوصا د پښتو ژبې ادب لپاره او د نینی وکول کې د پښتو ژبې اهمیت زیاتولو لپاره دا میفل ډیر ګټور دی. او شکریہ ادا کوم د ترنا ویلفیئر او د دې ټرست سیول سوسایټی د چې دوی هر کال دا کلی کې دا مشاعره کوي، نو دې سره د دوی یو خو تسلسل د شاعرانو سره ربط هم راغلو، او هغې نه علاوه چې کوم دی نو د پښتو ژبه ودم کوي او شعر و شاعري هم پکې د لیک پته لګي چې د چا ذهني معیار څومره دی، د هغې په مطابق د قام هغه مسائل د هغې حل هم په دې خپلو شعرونو کې بیانوي. دوی سره کله هم ټیکنالوجي راځي لکه میډیا راځي، سوشل میډیا راځي، نو د دې خامخا اثر په کتاب باندې زیات پرېوتی. په کار داسې دي چې دا نوی کل تا دا پلار دا استاز آخی سر سر دا معاشری مهم دا سوچ ورته را بیدا کرشی چی دا کتابون دی دی لستل کئی، خو کتاب سنگاپور اوی چی دی دا کتابون سوک ناخلی، تک دا چی کتابون ناخلی خو دنیا گلوبل شوا، چی گلوبل شی نو دا دی سجزن دا کتابون چی کم دی نو امم پا دی سوشل میڈیا پی ڈی اف کے خام خام ملاوی گی، پا گوگل بانی ملاوی گی، پا دا سجزن ملاوی گی، نو دا دی نغب پا وساطت سره زستا سودی دغه به ساته تر داس وایو چې دی نوې کول دي چې کوم دی د کتاب طرف ته هم توجه ساتي چې د خپل تلانو نه دی با خبره وي. جون د مهنت او مشکت مزکا، د خپل مټو د طاقت مزکا، شو کې ډاکی د تبایي نه خېدی، دا د بیکاره زندګۍ نه خېدی، د پاکی مینې او بازار په کار دی، ټوپک نه کان تر روزګار پکات. ډیر مننه نيسته.